امریکایي چارواکي وایي د هغو څلور ویشتو روسي ډیپلوماټانو چې د سپتمبر تر درېمې پورې د واشنگټن د پریښودو امر ورته شوی د پریکړې تر شا هیڅ ډول سیاسي هدف نه لري. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند نیټ پرایس وایي دا په واشنگټن کې د روسي ډیپلوماټانو د ویزو د تمدید موضوع ده چې په هرو دریو کالو کې باید ترسره شي. د روسانو لپاره د درې کلونو ویزو تمدیدول کومه نوې خبره نه ده. کله چې د ویزو موده ختمیږي، واضح ده چې دغه کسان باید له هیواد څخه ووځي او یا د تمدید غوښتنه وکړي. خو د روسیې چارواکي وایي امریکا د ویزو د تمدید بهیر دومره سخت کړی دی چې ډیپلوماټان د امریکا پریښودلو ته مجبوري. د امریکا تر دې اعلان نه څو ورځې وړاندې روسیې په مسکو کې د واشنگټن سفارت د محلي کارمندانو او یا د دریم هیواد د وګړو د استخدامولو څخه منع کړی وو او سفارت مجبورا خپل یو سلاتیا محلي کارمندان له دندو ګوښه کړل. The visa issue is very important. د ویزو موضوع ډېره مهمه ده. روسی محصلین دي، هغه روسان چې امریکا ته راځي او همداسې نور کسان، هر څوک چې امریکا ته راځي ویزې ته اړتیا لري. نو د امریکا پر سفارت ډېر بیروبار وو. حتی د ماسکو په څیر لوی سفارت هم محلي روسی کارمندانو ته اړتیا لري. دغه محلي کارمندان ډېر مهم کارونه کوي، خصوصا د ویزو په څانګه کې. فکر وکړئ چې محلي کارمندان د دوه اړخیزې همکارۍ یوه بېلګه بلل کېدای شي. کرملین په مسکو کې د امریکا په سفارت کې د روسانو پر کار کولو بندیز د تیر اپریل په میاشت کې اعلان کړی وو. د واشنگټن او مسکو ترمنځ د ټي ټي کچي نرمه ډیپلوماتیک جګړه د ترامپ د حکومت رئیسی روانه ده. خو 15 میاشتې وړاندې هغه مهال توده سوه چې د روسیې سفیر اناتولی انتونوف د سلام مشورو لپاره مسکو ته ولاړ او په مقابل کې په مسکو کې د امریکا سفیر جان سلوان بیرته واشنگټن ته ولاړ. اوس دواړه ډیپلوماټان بیرته خپلو دندو ته ستانه سوي دي. د دواړو ولسمشرانو ترمنځ غونډه هم وشوه، خو د واشنگټن او مسکو اړیکې سړی دي. کرملین ډېرې خطرناکې تګلارې غوره کړې دي چې زموږ د ګټو سره په تقابل کې دي. زموږ تر ټولو مهم ګام باید په ډېر جدیت سره د دې پالیسیو مخنیوی کول وي. دواړه هیوادونه روسیه او امریکا د یو بل سره ګڼ شمېر ډیپلوماتیک جنجالونه لري، خو واشنگټن او مسکو دواړه پر دې سلادي چې د سترو ستراتیژیکو موضوعګانو په اړه د یو بل سره خبرو تکینی. ایوب خاورین، د آشنا تلویزیون، واشنگټن.